زجی فوټوګرافر یم او مونږ سکول کې آی ډی کارت جوړو او تاسو لپاره په خرید کې جوړې کوم. تاسو به مونږ ته یو ماشوم آی ډی کارت په 100 روپۍ باندې ولګوي. جی د نور سکول لپاره 100 روپۍ دي، تاسو لپاره به 80 روپۍ ریټي. ها ها ٹھیک شو جی، زه ډیټا تیاروم. صحیح ده. ها ادنان صاحب سټوډنټانو ته به سبا وای چې آی ډی کارت لپاره سره 99 روپۍ راوړي. صحیح ده. ٹھیک ته ها پرنسپل صاحب دا کومه طریقه ده ادنان صاحب؟ سوري پرنسپل صاحب، ها زه وړو ته وینا کوم. ها سمبل اف ایلیمنٹ سشه، سمبل اف ایلیمنٹ بلشای کنه پاس حاله کا شور مخاو کنه. ها کینا دا سی حساب دے چې پرنسپل سے کوئی نه دوړو آی ڈی کارڈ لازمی نه. نو تاسو ټول به سبا آی ڈی کارڈ لا 100 روپۍ راوړی. 100 راوړی. بدل لوال منو واغ بل دلخ نہ بس کل کی او نیم سل روپے غواڑی را کا چور کم والا. ہاں 150 روپے تی غواڑی. یا ګولا د یو سلو په ټماټر د سره راوړه. ها بي وی راوړه ما. ما ما ټماټر په شو دي. ها په سلو په کیلو دې ځو. ها دا نه بیرو و درا کا. یار سر جی دا کار وکي. دا خو بچي الی ګل دی. ها قانون د دایرې نه بنه بار کې وخا چې کم کار نه کیږي کنه. ها بنه کو خنرا. ماما جی دا کار دے او خلق وے چی نکیگی مور دویل چی ماما نے بتا پوسا کم پا دفتر کی دے چی سوئی نو ماما جی دا کار بوشی او کنا ولی بنا کیگی ولی بنا کیگی مونگ با دی سرکار کی سطح ناشیو چی تاسو با کی مخ کلان نشے نو بیا پی سکائے خیر دا اللی گل دے خو غلی گندہ کی دفتر تراشا په 125 سپیډ کې به در لوا کما. ها جی د قانون هغه دایره چی شو مونږ ترورې د قانون د دایرې نه یو څو قدمه بار ځای شته. کله ګورې ستا به بیا غم خادي نه راځي په یو دفتر کې نه شي په دې ربه دې ګورې بیا خرور غړو. ټیک ته جی ټیک ته. ها ها ترورې زمونږ سودا په کار دراوړ را لکنه. ها ک پیسې به کرا کوي چې راوړم دلا او کنه را کوي زه زم کرکټ لا ور ور ته زمون څنګه رورې خلک دارونه سدا پار ور ته زم نم په سودا کې پیسې غواړي خويند له خلک پیسې ور کې ور ورې نن سبا اړ کړ کو پیسې دې کنه خو دې حاضر در کول له بکی سپیا هو ز سودا را ل راوړه دا هم له سودا راوړو هاو ټول ګډ وړ د څنګه سودا دا ور ورې دغه سودا و دغه مل راوړم تاسو بیا سړي لچوي ک بیا مې لګین نو ټیکس پر راکې کنه نور ختم شو. الله دې رنگ ورک په سودا کې درنم پیسې والے سودا دې رنم ټول ارزان ارزان راوړي. بھائی ہیلمٹ کدھر ہے؟ سر جی ہیلمٹ ہے لیکن گھر میں بھول گیا. یہ گھر کے لیے آپ نے رکھا ہے؟ چلتانے جا کے میں تجھے بھول بھول گیا دکھاتا ہوں. یار کیوں ٹائم ضائع کر رہے ہو؟ جیب میں ہاتھ ڈالو روکڑا دو اس کو. ویسے زندگی اور موت تو خدا کے ہاتھ میں ہے نا. چلو بھائی مزے کرو مزے. ہاں کوئی بات نہیں. ډیر بدتمیز نه پردو جنا نه تا ګوره تاسو به کور کې خويندې مېندې نشته په ډیره هون خره ورغړو ته بوای چې ته دې څه خو انسان راغلی ضروري دا چې بل نه کومه دا په زور کار د دینه وړې مړه دا ته څه ځان لا کار رخ کړې دې سړی. کوکای لامبر خورا کنه کوکای راکای لکا دم ولې د پلان نه کده را د سرکاري ځای دی ولې دلته تاسو ته د لیکلي نه چې دلته سیګرټ سکل مان دي د قانون خلاف ورزي مکوای کنه. روري خپه نشي روري دا سیګرټ ور ورتا شخ شخ د پنجړ پین د پنجړ چوڑ بندوکړي چا وسو ته وګوره
روري تا اوس چې سیګرټ دلته منه دي او اوس په خپل اس کې دلته می پارام لا پریخي نو ستاسو د آرام ژوندګینه د خوخه بلی کې نه کني ولاته لتم لگاو کوم چې وی خون کم مړ ټول سیستم وران دي هر ځای کې کرپشن دي هر ځای کې غلطي ده کامران وران دي نومان وران دي رور هر څه خراب دي مړ اروډونو والا کروڑ جوړ کینو دوه کال کار کوي سیوانه کی او کپنه والا چې سسیز جوړ کینو مخ کې به چرته شپاره سولس کال کار وکړو وس کو چرته غشی اټومیټک د 15 کال کار کین دی را کوم چې شپږ میاشتې کار وکړي ولی پیسې بیا جیب ته ناراضی او ځان خو دې بګی یاد نه کورو را زه مرګری بهترین سړی زما پشن چې هر سړی جوړ شي دا ملک پسټ شي وس دا غلطیانې ملتیانې دا ټولې پتا شو کی دي مرګری ته چې دته دا غوته نیولندې لاس ته دی وګوره چې سو غوته دي ځان ته دي مرګری درې غوته می ځان ته دي سالور دي ځان ته دي مرګری دا دویم اوسرینی دم تا ته دا ته غلطه مړه تا ته بس وای یار بلکې کجو دا سالور وړ غوته تا ته شوی او ټول تاسو خرابې هر سړی و چې بل غلط دی چیر سړی ځان ته غلط وې چې زب ځان سیټ کم او دې هر سړی ځان سیټ کی دا هر څه بسې شي کنی ار سړی چې بل ته و چې دی غلط دی نو ټوله معاشره به غلط زه په خپل رضا رشوت ورکم زه ولی بل سړی پر رشوت عادت کوم د کرپشن دا بورایي په دنیا کې هر ګډ ګډ ته رسیدلی ده خو دا یو خبره په ذهن کې کیده چې رشوت اغستلو والا او ورکولو والا دواړه جهنميان دي تاسو وزګاری اسی کڼو ته ډول کې وخای نو دا ډول کې خدای کوڼ تم غږی کې وختي شګی ته د دوو بوجو سیمټو په ځای باندې یو بوجو سیمټ واچول بل بوجو غی خپل ویل ورکړو دا سر ډیوډای ته وسه مرګری تا به د نور موراتو خونه غستې خو زما سره باس مچړه کنه د دې طرفه به دا کرانډای در خلاصه کم نو دا کرپشن مرپشن هر سره به در نه رو باسه